السلام علیکم ویورز، امید کوم ټول ویورز به ټیک ټاک یو. راځئ چې نن مو بیا یو ښه شخصیت سره تاسو تعارف وکړو. ما همیشه دا کوشش وي چې زه خپلو معاشرې ته، خپلو نوجوانانو ته یو پازیټیو میسج ورکړم. نن موږ سره یو شخصیت موجود دی چې هغه پخپله ټیچینګ هم کوي او پینټینګ کوي او موچي هم دی. دې نه علاوه مزدور دپاره یو فاونډیشن کې هم کار کوي. راځئ چې دې تعارف ښایسته ښایسته کوشچنې ونه وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اول ټول نه مخکې دا راته ووایئ چې تاسو نوم څه دی او کومې علاقې سره تعلق ساتئ؟ زما نوم خو محمد انور شاه دی او ضلع کورم تحصیل سنټر کورم میر باغ سره مې تعلق دی. ډېر ښه. انور شاه بھائی دا راته ووایئ چې تاسو تعلیمي کارکردګي څه دی، څومره تعلیم حاصل کړی دی؟ لکه مونږ ویل چې تاسو ټیچینګ هم کوئ، څومره تعلیم مو دی؟ تعلیم خو ما الحمدلله ایم اے کړی دی او ډبل ایم اے مطلب سیکنډ ایم اے مې کنټینیو دی او دې سره مې پروفیشنل ډګرانې هم ډېرې کړې دي لکه ایم ایډ، بی ایډ، سی ټي پی ایچ ډي او داسې نور کمپیوټر مې څه یو دوه ډپلومې کړې دي. ماشاءالله. ډېر ښه. انور شاه بھائی، انور شاه بھائی دا راته ووایئ چې دې په منځ کې کومې غټې غټې مسلو سره سامنا تاسو کړې دی، مخامخ شوي؟ سید بھائی لکه تاسو ته معلومه دی چې یو نارمل انسان دپاره څومره مشکلات وي، موضوع دپاره خو دوګنه وي، ځکه چې هغه ته تاګ راتاګ، سکول اکټیویټي، سهار ته رسول، دا ډېر د مشکلاتو نه خالي نه دي. خو لیکن انسان چې کله حوصلې زیاتې وي هغه هر څه کولی شي. ویلې د انسان یوه ښه حوصلې چې دي هغه د غره تاړې هم مطلب ریزه ریزه کولی شي. نو داسې مو خپله حوصله نه وغورځولې، د دې وجې نه زه ته راورسېدم. او تاسو به لیدلي چې د علامه اقبال یې شعر دی چې نا امید نہ ہونا اپنی کشتی ویرا سے، ذرا نم ہو تو مٹی بڑی زرخیز ایسا کی. نو الحمدلله بس د الله لاک لاک شکر دی څه نه څه تعلیم کړی. ډېر ښه، ډېر ښه. انور شاه بھائی لکه څنګه تاسو واورېدلو دا څه وړه خبره نه دی، ځکه چې انور شاه بھائی دومره مزرتوب او مزدوري په باوجود هغه دومره تعلیم حاصل کړی دی. انور شاه بھائی دا راته ووایي چې وختي وختي مطلب صبح صبح تاسو کله پسېږئ، څوک د سره مدد کوي کور کې یا پخپله دا هر څه کوئ؟ سره پڅ کوم ایمو کمره دی پکې واشروم دی او خپل اودس وکړو، بیا دغه دا اکټیویټیز پخپله سهار ته رسوم په دې حالات دې ټایم کې وختي وختي. بیا لکه هغه نه پس ته زه کله مونځ وکړم څه تو لکه ځکه وظیفه نو عادت مې دا دی چې بیا څه معلوم ده لږ انتې آرام کوم یو 8 بجو پورې. هغه نه پس ته بیا څه کله سکول تیاري کوم، نو هغو کې مو خور زما مدد کوي، نور کور والاو نو کپڑے مپڑے امرته کوي که نه، واشروم کې کوم شي ضرورت وي، چیر بس چلی ته بسل وي. هغه نه پس ته مو کوم سټوډنټان دي، شاګردان دي، هغوی سره زه سکول طرف ته روان شو. دا یې مو صبح سټارټ کړي. بالکل. انور شاه بھائی دا راته انور شاه بھائی وایي چې مخکې مې تعلیم یې څه اراده دی که صرف اندر ټیچینګ پرې تاسو خپل هغه محدود کړو ځکه څه لږ تکلیفات به وي، که مخکې مې څه ارادې شته دي بلند یې هستې؟ لکه ډېر زبردست کوېسچن وکړو، دا زما مستقبل کوېسچن دی او بل ما معاشرې دپاره کوېسچن دی. ویلې نه ما ډېر غوټ خواهش دی چې زه بهر ملک نه ایم پی ایل وي، پی ایچ ډي وي دا وکړم که نه، او خپل معاشرې دپاره پاکستان عوام روغ وي، موزور وي، مطلب هر قسم د خلکو دپاره یو مطلب یو میسج پرېږدم چې یو موضوع مطلب یو پی ایچ ډي سکالر جوړېدای شي، یو ایم پی ایل کولی شي. او داسې لکه یو نارمل انسان به دا مخصوصه کړي چې یاره زه ډېر څه کولی شم معاشرې کې که زه کول غواړم. نو مو ډېر غوټ خواهش دی چې زه پی ایچ ډي سکالر جوړ شم، خلکو دپاره څه میسج پرېږدم څه نه څه موقع باندې. نو ما دا خواهش دی چې زه مستقبل کې ښه تعلیم وکړم که الله ټایم راکړو. بالکل. لکه څنګه بېوزله انور شاه بھائی وایي انشاءالله حوصلې ډېرې زیاتې بلند دي، مخکې هم تعلیم د دې جاري دی، انشاءالله مخکې به تعلیم حاصلوي. انور شاه بھائی دا راته وایي چې تاسو مزدور دپاره فاونډیشن کې کار هم کوئ، اوسه پورې مزدور دپاره څه وکړو فاونډیشن کې؟ زه خو د تقریبا لاسو کالونه د لاست 10 year نه مطلب دوی دپاره کار کوم. مو خو څه بیسیکلي مو څه کړي دي هغه خو به زه تاسو سره شیر کوم څه نه څه. مو شاید تاسو ته پاتې یې مو میر بغنا صفي مطلعلي سنټر مو کړی و په پاس کیم کې، هغه مو سره هغه ټایم کې خو دا ډسټرک نو کورم مطلب ایجنسي وه. نو ایجنسي کې دا و چې مو سره یو پی هغه مو ته پیسې وبسالي 15 लाख روپۍ وي، تقریبا 60 लाख پورې وي. او هغه سره مطلب مو بیا هلته یو سنټر یې راته نومینیټ کړلو، بیا یوې ان جي او ته ویر کړلو چې ان جي او والا دا چلولو تقریبا ډي کې ټیکال هم وه 4000 سکالرشپ وار موضوعي دپاره. نو هغه کې درې کیټګري باندې مو کار کړی و، څو هغه کې یو کمپیوټر و موضوع دپاره،
او د سلای ماشین کپړو ګنډل چې وي دغه او دې سره هغو موبایلنګ ریفیرنګ کور ته کولو دې کې زیاتې تعداد کې مې سره فیمیلز وي تقریبا په 20-25 او نور هر کلاس کې 15 20 کسان سره موضوع وي او دې نه علاوه موږ داسې ډېر وړکي هر کال داخله وو دا د موضوع په خپلې یا د موضوع بچي وي ویلې موضوع د بچي د نشي برداشت کولی سهار نجی کومې ادارې چې دي غیر سرکاري ادارې دي کیمبرج شو اکسفورډ شو اسلامي شو یې دو پرنسپل هزار کالي په ایډمیشن ټایم کې دوره کوم سره د خپلې کبینې مرګلو بیا دوی ته موږ دا ریکوست کوو چې تاسو د بچي واخلو چې دا په معاشرې باندې بوج جوړ نشي په کور والا باندې بوج نشي تورت څه تعلیم وکړي چې آینده دپاره مطلب ځان دپاره څه کولی شي الحمدلله الله د دوی خوشحاله ساتي هغوی مو دې کې پوره مرسته کړې دي آل پرنسپلز زه د دوی ډېر مطلب شکرګزار یم هر وخت یې موږ موضوع یې فری داخل کړي دي هغوی دپاره هر ممکن کوشش کړی دی بالکل ډېره ښه خبره دی انورشاه بھائی دا م ورته وایي چې دې نه څټه د دومره انسپایریشن د چا نه انسپایر شوي چې دومره هر څه د ایسې اخیستل هر څه کوي نو دا خو ضرور خبره دی ما خو په شروع کې حالانکې هغه ټایم کې زه د علامه اقبال شاعري ته نه رسېدلم خو هغه ټایم کې ما پړوله تر اوسه پورې د ما د هابیز دي چې زه دا پړاو کوم او اوس اکثر یې پړوم هغو کې ډېر داسې توب خپله مطالعه وي د هغه چې هغه سړی انسپایر کوي او ډېر زیات انسپایر کېږي ته نه چې هغه شاعري پړو هغه نه ځوانانو ته ډېر غټ میسیج ورکړی د معاشرې هر یو طبقې والا هر انسان مرد او عورت ته مطلب دواړو ته غوړ انسپایریشن پر یخې دی غوړ میسج پر نو هغه مو پړولو نو مایل انشاءالله انسان هر څه کولی شي څه کول غواړي نو زه د دې نه زیات انسپایر وم زه دې ځای ته راورسولم تقریبا زه که وایم نو 50% مو تعلیم کې د علامه اقبال فیکټري ډېر کنټریبیوشن ادا کړی دی او نور داسې مو خلک لیدلي چې یاره معاشرې کې تعلیم هر څه دی نو ځکه مو بیا دا کوشش یو شعر د په دې پسې وایي علامه اقبال داسې یو شعر چې تاسو ته خوښ وي علامه اقبال خو ډېر زیات شعرونه دي خو تا لکه اکثر د موضوع زه یم او موضوع په متعلق هغه د سینادارو خلکو په باره کې ویلي دي تمنا دردی دل کې ہو تو خدمت کر فقیروں کی تمنا دردی دل کی ہو تو خدمت کر فقیروں کی یہ وہ گوہر ہے جو ملتا نہیں بادشاہوں کے خزینوں میں واه بھائی د نوجوانانو دپاره څه پیغام څه هغه ته زړونه خبرې وځي د معذور دپاره څه هغه هر ونه مني او د نورو معاشرې نوجوانانو دپاره بالکل تا ډېر زبردست کوېسچن په اینډ کې وکړلو ټوله ښه خو زه معذورو ته نه بلکې نارمل خلکو دپاره یو میسج پرېږدم چې تاسو تعلیم حاصل کو بالکل تعلیم سره هر یوه خبره ممکنه ده چې سر ته رسیږي تعلیم نه بغیر یوه معاشره ترقي نشي کولی یو کور نشي جوړېدلی او یو انسان یو خپل منزل ته نشي رسېدلی تر څو پورې چې هغه تعلیم نه یې کړی او خاص کر زه خپلو د تا د ویډیو په لینک په ذریعه یو میسج پرېږدم چې تاسو د معذورو که چا کور کې وي یا معاشرې کې وي د هغوی ډېر زیات خدمت کوو ویلې دا معاشره کې قابل رحم مخلوق دی د دوی خدمت کول اصل کې د ټولو خدمت کول دي نو دوی سره ښه میلاوي کو دوی ته تعلیم ورکوئ دوی ته تحفې راوړو چې دوی خوشحال وي دوی ژوند تاسو چینج کولی شو حالانکې دا غریبان خو نشي چینج کولی زه خپلو نوجوانانو ته او خپلو د ویډیو کتونکو ته دا میسج پرېږدم ډېره مهرباني انورشاه بھائی تاسو موږ د ټایم راکړو ویور لکه تاسو ولیدلو یو معذوره انسان څه داسې هر څه کولی شي دومره ټیچینګ هغه کوچینګ او فاونډیشن وغیره کې کار کولی شي نو انشاءالله موږ هم کولی شو تاسو هم کولی شئ چیرې هار مه منئ او خپل څه کول غواړئ مستقبل کې هغه دپاره پلانینګ کوئ او د ځان ډېر خیال ساتئ او دا ویډیو زیاده نه زیاده شیر کړئ ځکه مکه داسې شخصیت مکه څه کوم میسج دی غونډې دنیا ته ورسیږي او زما چینل څه کوم دی سٹارټ فرام زیرو په نوم باندې چینل سبسکرایب کړئ او د ځان ډېر خیال